السلام علیکم ملګرو زم تاسو ورور تاسو ملګری جنید خان دا ویډیو لکه مکمل غوري ډیره نهایت ضروری ویډیو ډیره امپورټنت ویډیو ده د 3 منټه ایکسترا ورکي خو ډیره ضروری ویډیو ده تاسو لپاره یو خو پیغام در کوم یو سور وځ مخکې ما ویډیو جوړه کا خپل فیسبوک پیج نه می شیر کا چې زبا دا یوټیوب کورس تاسو لخم او فری بخم چې سټیم ما هغه ویډیو اپلوډ کا مله تقریبا په هغه شپه باندې ما خام ما اپلوډ کا او ماسخوتن 11 12 پوري تقریبا 25000 کسانو مال میسج کول چې هغه د میسج سلسله 3-4 بجو له شپې ورسه د خو میسج رچا ختمې دینه چې هغه ما په یوازې هندل کول نشته تاسو لپاره سکرین باندې خرج دي کوم 2000 میسج لامه نه دي کتري 2000 میسج لا ان ریډ پرتی دي او دا ما ل ریډ کړی هم نه دي نو دا خلکو انټرست چې موقع تو اې کې بیا څه کسان دا سوچ یې غیا سه مزاق کولو میسج به کوچ لکه پته لګی کنه سړی مزاق کوي یا سیریس نه غشتو اسی به غپو لګولو چې مړه مونږ په یوټیوب څخه فلانې ډنګړې لکه مختلف قسم کمنټ بیا په ویډیو هم راتلې نو زما چې سمره هم ملګری او ایمالوي چې دا خدا کسان سیریس نه دي دا چل به کوچ دی د پر مونږ له غونټی فیس کیدو نو چې دې کم انټرستډ کسان یو کم یوټیوب کورسز د کول غواړي یوټیوب نه د پیسي ګټلو طریقې د کول غواړي نو ای بخپل مونږ سره رجسټرډ شي او دا کم چې لکه مطلب انټرستډ نه دي نو دای بخپل واپس شي نو مونږ بیا سفیس کې خو ما یو بل ویډیو جوړه کچې کې مو یدې به مونږ سفیس خو ویډیو مکمل غوړی جی نو هغه کې بیا س کسان سره ټیم چې ما د فیس ویډیو جوړه کنو کې بیا س کسانو چې مونږ سره رجسټریشن هم وکړو مونږ سره پیمنٹ هم وکړو خو پیمنٹ چې کم دې ز هغه خلکو پیمنٹ چې مال کم را رسیدلې دې ز دا غي پیسو لنیم نست هغه پیسې به ز ما سره یو جمعه ولا رابطه کړی دا چې نوې جمعه جوړیږي کې رسیمټو ضرورت ته هغه پیسې به ز هغه لور کوم سم ورکړي هم دي او لګي نور به هم ورکوم ولا صحیح شو نو هغه کې بیا س کسان دا سوچ یې غي لکه ډیر غریبانو ما سره رابطه کوي کې داسې کسانو چې مزورانو ای په ویلچیر ګرځیدای وي موږ له کور څخه خو موږ سره پیسې نشته داسې داسې کسانو ما سره رابطه وکړه مال به تصویر نو لګل چې ما بزړه خپه شو ما به دای نه بزه پیسې څنګه خلم داسې کسانو چې په ویلچیر بناستو خته جسم به نو صرف دا باډي به په ویلچیر به پرته وخت به نه وي داسې کسانو چې په بټای کې به مزدوري کوله داسې کسانو چې سبزی کې سبزی به خرڅول داسې کسانو رېړه کې به فوډ خرڅول ای وي موږ کورس د کول غواړو موږ ایجوکیټډ یو خو چونګه پاکستان کې نوکریاں نشته موږ د غریبۍ په وجه باندې دا سبزی خرڅو موږ د غریبۍ په وجه باندې د بټای کې کار کوو خو موږ سره دا زر روپۍ نشته دا موږ تعالی نشو پیټ کوله ستا چې کم فیس ته رجسټریشن دا موږ تعالی نشو پیټ کوله نو بیا مې زړه ډیر زیات خفه شم انتهایی خفه شم یار دا ما مقصد سره دا ما مقصد صرف او صرف پښتون او چتول دي دا موږ پښتون دا یوټیوب دا کورس تاسو غواړئ یو ټول یوټیوب ته ډاکته یار ټول یوټیوب ته ډاکته دا پنجابیان خی اردو سپیکر خی انګلیش کې به تاسو له ملوشي پښتو کې هم تاسو له ملوشي خو دومره ډیټیل کې به تاسو نه ملاویږي سمره ډیټیل کې چې زه تاسو لخم بیا دا ما چې کم گروپ ته هغه گروپ کې چې ما سره کم کسان رجسٹرډ دي ای له بزه پریفر ډې ور کوم ای بزه ډیر زیات گائیډ کوم زکه هغه ما سره فیس جمع کړی دي ای بزه گائیډ کوم ای بزه د لاس نه نیسم ای بزه سٹارټ نه والی تر اینډ پورې ځان سره بوزم او چې کله کور زما ختم شي ای له بزه پروګرام کوم ای سره بزه ملاویګم ای له بزه دعوت ور کوم یا هوټل کې یو ریسټورنت کې لا یو اجره کې یو بیٹک کې دا ټول بزرا غواړم چې یو خاص ځای به موږ ټاکو هغه ځکه به موږ ملاویږو ای سره به موږ پروګرام هم کوو د کورس د ختمېدو سلیبریشن به هم کوو دین علاوه د غریبانو د پر د کورس ز فری سٹارټ کوم مطلب سمره هم غریبانان دي او هغه انټرستډ دي د کورس کې ای د پر به ز فری په دې خپل پیج هم ورکوم په یوټیوب چینل باندې به هم ورکوم دلته کته شي بالکل کته شي او که ای لس پرابلم ای لس مسلې نو هغه بیا ز نور نشم ګټ کول هغه به صرف ما سره تعلق تر ویډیو ری زما ویډیو بغوري کس دکړه ته وکړه ویل اند ګډ او کوته نکړه نو نور دی هم ځان انویسټیګیټ کوي دا ویډیو په ترو باندې او چې کم زما دا ګروپ کسان دي نو هغه به زه پوره پراپر تر اینډ پورې بوزم تر اخره پورې به ځي موارم د هر څه به ځي موارم تر اینډ پورې به زه بوزم زما خپل اومدا واتس اپ زما را واتس اپ نمبر دی واتس اپ نمبر دی اکثر مال خلک کال زو کوم دا چې ولم په واتس اپ کالو کا او استا خو واتس اپ نمبر نشته پته ولې نشي دا واتس اپ نمبر دی نو دا زما واتس اپ نمبر دی که تاسو اوس هم غواړئ چې ګروپ کې ځان رجسٹر کوو یا فری کورس کوي فری به تاسو لا ملاوي کی په فیسبوک باندې هم ملاویږي په یوټیوب او کورس چې کوم ز سٹارټ کوم چې کوم زما ویډیو لیکچر وي اب ټو نه پهل ز خپل گروپ واره سره شیر کوم اغه به ګوري ایله چې کوم کوېشن انسري ایله سمسلې اب ز اغه ایله انسر کوم اغه نه پس پز اغه ویډیو روړم تاسو لا چې سومره دما پښتون رونه دي سومره هم ځان غواړي چې زه دی آی ټی کی ایکسپرت شم زما مقصد صرف او صرف سو دما مقصد دا چې زما د پښتون رونه را پاسې دی لیک دی آی ټی د روزي دی د انټرنیټ د میدان ل روزي دی د مزدوریان پری دی پنور کې د خواريان پری دی زازنه نه يم چې بس ټول خلک تر اپری دی او راځي چې انټرنیټ لاندې کې نت نه دی پیسې ګټي او کاست نت نه پیسې ګټي شي کور په چلول شي ځان په ساتل شي خ انکم ته کول شي نو غل زدا سجیشن ورکوم غل زدا ریکویسټ کوم چې خیر دی نت لا ټایم ورک او د مزدوریان پرې ده
او چې کم کاست کې لګ ډیر ټیلنٹ ته نو هغه خپل لګ ډیر ټیلنٹ یوز کوي او سب ور سره مونږه مدد کوو نو هغه مونږ مخ کې بوزو چې سمره هم زما پښتانه رونه دي دا کور صرف سپیشلی سپیشلی ز هغه د پاره او خو پراپر ګایډنس به پکې خو مکمل به مو پکې ګډ کوم ان والی زیډ پوری هر سب تاسو لپاره ویډیو کې کلیئر کوم او زما چې کم د ګروپ کسان دي ای سره وځ پراپر چیټ کوم ای سره وځ وایس میسجز کوم ای سره وځ کالز کوم چې زما کم ګروپ ته اچ کم ما سره رجسٹر کسان دي او کنور هم رجسٹر کېدل غواړي زما نمبر شته ځان سره جې شکول شم خو چې فیس افورد کول چې زکه ایله بزد 2-3 غنټې دروازه ټایم ورکوم ای د پاره به سپیشل دا ویډیو بزه صرف د ګروپ کسان له جوړوم خو بیا به غریبانو سره هم شیر کوم چې کم کسان مال فیس نشي جمع کوله چې کم کسان زمو پښتانه رونه دي او غي مخ خیرات له غواړي خو د غریبۍ په وجه باندې د مختلف رکاوټو په وجه باندې ای مخ کې نشي راتله نو ای سره بزد دا ویډیو زری شریک کوم زما خپل پرسنل نمبر هم دا ما پرسنل نمبر دی زما د واتس اپ نمبر دی په دې ډیر زیات مطلب فضل کال زوم راځي مطلب سو انټرسټډ نه وي اس ایم ایس جو کی نو صرف اور صرف خلکو له ریکویسټ کوم چې خلک میسج کوي مال چې کوم انټرسټډ وي ځان ګروپ کې ایډ کول غواړي او ځان تر سٹارټ نه والی اینډ پورې ځان بوتل ما سره غواړي نو کسان نور کورس په ان شاء الله غریبانو د پاره فری وي او چې کوم کس افورد کول شي هغه د پاره دغه فیس دی نو دا ټول دا ویډیو ما ځکه تاسو له ویجه مکمل وګورئ چې تاسو له زه پورا سبق درکم مطلب پورا تاسو ګایډ کم چې زه ویل څه غواړم زما مقصد سو ډیر خلک وی هغه لکه نیگیټیو خبرې کوي سوک سوي خو د خلکو خبرو لبه نه ګورو چې زموږ کم ایم دی چې زموږ کم ټارګیټ دی چې زموږ کم ګول دی هغه طرف لبه ځو نو د ویډیو کتلو ډیره زیاته مهرباني ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لیکئ ډیره زیاته مننه والسلام